درنو سکونکو سلامونه سال دی صحت مو ښه دی هیله مند یم چې ټول خوشحاله اوسئ قدرمنو سکونکو نن زموږ د درس څلورمه ورځ دی له تاسو ټولو څخه هیله کوم چې دغه ویډیو تاسې شیر کړئ تر څو زموږ ټولو خویندو ورونو ته ورسیږي راځئ درنو سکونکو مستقیم خپل درس ته راځو که چیرې مخکیني درسونه ستاسو په یاد نه وي نو تاسو کولی شئ لاړ شئ دویم دریم او اول درس زموږ په فیسبوک کې پیدا او همالته یې مطالعه کړئ قدرمنو سکونکو پرون مو تر کوم ځای لوستلی پرون مو ولوسته درنو سکونکو تل LOPQ نن چې دی درنو سکونکو موږ د Q توری لرو Q درنو سکونکو Q په غټ توري دا شان لیکل کېږي او په وړوکي کې دا شان لیکل کېږي Q چې دی درنو سکونکو دوه آوازونه لري یو چې دی د کاف آواز ورکوي درنو سکونکو او بل چې دی د قاف آواز ورکوي درنو سکونکو اولین مثال تاسو ته لیکم لکه quiet معنا خاموش quiet څه معنا ورکوي درنو سکونکو خاموش یا هم غلی اور پسې چې دی درنو سکونکو د قاف غږ ورکوي لکه قند Q درنو سکونکو دوه غږونه لري یو چې دی د کاف غږ دی لکه quiet او بل چې دی د قاف غږ دی لکه قند درنو سکونکو اور پسې لرو درنو سکونکو R چې دی د ری غږ ورکوي درنو سکونکو لکه ruler معنا خطکش درنو سکونکو اور پسې درنو سکونکو موږ د اس توری لرو درنو سکونکو چې غټ دا شان لیکل کېږي کوچنی په دا شان لیکل کېږي اس چې دی درنو سکونکو د سین غږ ورکوي اس چې دی درنو سکونکو د سواد غږ ورکوي لکه چې کله غواړو سوابر ووایو نو سوابر په دا شان لیکل کېږي درنو سکونکو سوابر او یا هم درنو سکونکو زه غواړم چې ولیکمه سرحد ولیکم درنو سکونکو سرحد ولیکم سرحد په سین راځي نو درنو سکونکو د هغې دپاره موږ اس استفاده کوو کم توری استفاده کوو درنو سکونکو د اس توری استفاده کوو قدرمنو سکونکو ورپسې موږ لرو د ټي توری د ټي توری چې دی درنو سکونکو د تی درنو سکونکو د توی او همچنان درنو سکونکو د تی غږ ورکوي درنو سکونکو لکه زه غواړم طاهر ولیکم درنو سکونکو نو طاهر زه څنګه لیکم په دا شان لیکم طاهر او یا هم درنو سکونکو زه غواړم چې ټیچر ولیکم ټیچر په څه لیکم درنو سکونکو په تی باندې لیکل کېږي او دغه تی چې دی درنو سکونکو دا بیا په مرکبو تورو کې وایو چې کله ټي ایچ سره یو ځای کړو بیا د تی آواز ورکوي درنو سکونکو ټي ایچ چې کله یو ځای شي د څه شي آواز ورکوي د تی آواز ورکوي لکه thought ورپسې قدرمنو سکونکو موږ د یو توری لرو کوم توری لرو یو چې دی درنو سکونکو خپله د یو غږ افاده کوي یو لکه یونیورسټي قدرمنو سکونکو په یاد پوهئ چې دا یو خو په خپله کم توری دی دا واول توری دی اما په یونیورسټي کې چې دی دا د غږ چې دی درنو سکونکو دا واول نه دی بلکې کانسوننټ نه نو په همدې خاطر درنو سکونکو چې کله یو په خپله د یو غږ ورکوي نو دې ته موږ استفاده کوو ان ورته نه استفاده کوو څه ورته استفاده کوو درنو سکونکو یونیورسټي وایو ان یونیورسټي نه وایو تاسو وګورئ درنو سکونکو یونیورسټي قدرمنو سکونکو کچیری یو بیا د آواز ورکي درنو سکونکو کچیری یو د چی آواز ورکي د آواز ورکي درنو سکونکو دا د آواز دی کچیری د آواز ورکي بیا ورته موږ استفاده کوو بیا موږ ورته ان استفاده کوو د پر ځای ځکه چې هلته بیا غږ واول کېږي نو درنو سکونکو په همدې خاطر موږ وایو ان امبریلا
نو درنو سکونکو یو کوچنی غږ د الف په یو کې شته دی. کله چې دا د الف غږ ورکړي درنو سکونکو نو موږ ورته ان استفاده کوو. کله چې په خپله د یو غږ ورکړي نو بیا موږ ورته څه استفاده کوو؟ ا استفاده کوو. ا یونیورسټي، ان امبریلا. ورپسې درنو سکونکو وی لرو درنو سکونکو. د وی توری چې دی درنو سکونکو وی په خپله د وی غږ افاده کوي. لکه درنو سکونکو ویو. ویو معنا درنو سکونکو منظره. قدرمنو سکونکو اوس راځو د ډبلیو توري ته. د ډبلیو چې دی درنو سکونکو د واو آواز ورکوي. د څه شي آواز ورکوي؟ د واو آواز ورکوي. لکه واو. قدرمنو سکونکو که چیرې ډبلیو او آر راسي نو په دغه حالت کې چې دی ډبلیو سایلنټ کېږي، خاموشه کېږي، غږ نه لري. دلته تلفظ کېږي؟ نه تلفظ کېږي. قدرمنو سکونکو ګورئ رایټ لیکل. دا رایټ دی، و رایټ نه دی درنو سکون، ځکه چې دا ډبلیو دلته خاموشه دی. ورپسې درنو سکونکو موږ د ایکس توری لرو. درنو سکونکو ایکس په خپله درنو سکونکو د ایکس غږ ورکوي. د څه شي غږ ورکوي؟ د ایکس. لکه موږ وایو ایکس ری خو پېژنئ درنو سکونکو چې هغه ماشین ته ویل کېږي چې د انسان د بدن څخه عکس اخلي د هډوکو څخه. ورپسې درنو سکونکو وای لرو. وای چې دی درنو سکونکو د یې غږ افاده کوي. د څه شي غږ افاده کوي درنو سکونکو؟ د یې غږ افاده کوي. لکه یس. لکه څه شی؟ یس. لکه یور ستاسې. قدرمنو سکونکو اوس راځو زی ته. برطانویان دغه توري ته چې دی درنو سکونکو زد وایي. زد امریکایان ورته وایي زی. تاسې هر یو تلفظ کوئ درسته دی. زد یا زی چې دی درنو سکونکو د زی غږ ورکوي، د زال غږ ورکوي، د زواد غږ ورکوي، د زوی غږ ورکوي. هر هغه غږ چې د سره تطابق ولري یا همشان وي درنو سکونکو تاسې کولی شئ چې د هغه دپاره زد او یا هم زی استفاده کوئ. لکه درنو سکونکو زبیر. لکه درنو سکونکو زاهد. لکه درنو سکونکو زیا. لکه درنو سکونکو ظالم یا ظلمای. قدرمنو سکونکو راځو د نن ورځې درس یو ځل بیا تکراروو. یو خلاصه یې درته وایم. د کوم ځای څخه موږ شروع کړو درنو سکونکو؟ A B C D E F G H I J K L M N O P. پی مو ولوسته درنو سکونکو مخکې ورځ کې. کیو مو ولوسته درنو سکونکو. کیو چې دی د قاف او د کاف آواز ورکوي. د قاف آواز لکه قاری، لکه قنداغه. د کاف آواز لکه کوایت درنو سکونکو. ورپسې کیو پسې څه شی دی؟ آر دی درنو سکون. آر چې دی د ری آواز ورکوي یا د ری غږ افاده کوي درنو سکونکو. لکه رولر. ورپسې اس دی درنو سکونکو. اس د سین او د سواد غږ افاده کوي. لکه سباوون، لکه صالح، لکه سرحد. ورپسې ټي دی درنو سکونکو چې د ټی او د درنو سکونکو د ټی غږ افاده کوي. لکه قدرمنو سکونکو ټیچر. RST یو چې دی درنو سکونکو په خپله د یو غږ افاده کوي. که چیرې د یو غږ افاده کوي دغه غږ چې دی درنو سکونکو دا واول نه دی، دا کانسوننټ دی. نو ځکه موږ وایو ا یونیورسټي. او که چیرې یو د الف غږ افاده کوي، الف مانند داشن غږ افاده کوي درنو سکونکو، نو په دغه حالت کې موږ وایو چې دا غږ واول دی. نو ځکه موږ ورته ان استفاده کوو. ان امبریلا وایو. RSTUV وی چې دی په خپله درنو سکونکو د وی غږ افاده کوي. لکه ویو منظره. RSTUVW چې دی د واو غږ افاده کوي درنو سکونکو. لکه واو.
ورپسې چې دی د رنوسه کوونکو که چیرې ډبلیو آر یو ځای راغی نو ډبلیو سایلنټ کېږي یا کانسوننټ یا خاموش کېږي د رنوسه کوونکو. په دې حالت کې بیا لوستل کېږي نه لکه رایټ ډبلیو آر آی ټي ای RSTUEW X په خپله د X غږ ورکوي د رنوسه کوونکو لکه X ray XRXT okay ABCDEFGHIJKLMNOPQRSTUVWXY او زی د رنوسه کوونکو. Y چې دی د ی غږ افاده کوي د رنوسه کوونکو لکه yes لکه yellow لکه your. او زی چې دی د رنوسه کوونکو د زال د زی د زواد د زوی د ټولو غږونه افاده کوي لکه زاهد شو زبیر شو زیا شو ظالم شو. هیله مند یم چې تاسو درس زده کړی وي. د دې په هیله چې تاسو دغه ویډیو شیر کړئ د رنوسه کوونکو تر څو ټولو خویندو ورونو ته ورسیږي. ډېره زیاته مننه کوم.